نمبر 1 لغات دی spend. spend معنا مصرفول یا تیرول. تا څومره پیسې مصرف کړلې؟ How much did you spend money? How much did you spend money? Speech. speech وینا. ولسمشر اوږده وینا وکړله. The president gave a long speech. The president gave a long speech. So far. so far ډیر لري. زه د ښار څخه یا د بازار څخه ډیر لري یم. I am so far from city. I am so far from city. Satan. Satan شیطان. شیطان د انسان دښمن ده. Satan is the enemy of human. Satan is the enemy of human. Weak. weak کمزوری. هغه کمزوری وجود لري یا بدن لري. He has a weak body. He has a weak body. Unpaved. unpaved کچا یا خامه. دا یو کچا اوږ سړک ده یا دا یو خام اوږ سړک ده. It is a long unpaved road. It is a long unpaved road. Thief. thief د thief معنا ده غله. Call the police. call the police. call the police. پولیس ته غږ وکړه. Brakes. brakes خښتې. زموږ کور د خښتو څخه جوړ شوی ده. Our house is made of bricks. Our house is made of bricks. Blanket. blanket کمبله. ما ته یو کمبله راوړه. Bring me a blanket. Bring me a blanket. Storm. storm طوفان. تیره شپه طوفان و. There was a storm last night. There was a storm last night. Salary. salary معاش یا تنخواه. زما تنخواه $1000 ده. My salary is $1000. My salary is $1000. Religion. religion مذهب یا دین. ستا دین څه شی دی یا ستا دین کوم ده؟ What's your religion? What's your religion? Peace. peace سوله. د سولې دوام زموږ یو ارمان ده، یو غوښتنه ده. Lasting a peace is our desire. Lasting a peace is our desire. Obey. obey غاړه کېښودل، تابعداري کول. موږ باید اسلام ته غاړه کېږدو یا تابعداري وکړو. We should obey to Islam. We should obey to Islam. Sheet. sheet دسترخوان. دسترخوان اوار کړه یا ویغځوه یا واچوه. Spread the sheet. Spread the sheet. Pillow. pillow بالښت.
Do you need pillow? Do you need pillow? بالښت ته ضرورت لري. sugar sugar بوره. زه پوچی کې بوره نه اچوم. I don't take sugar in my tea. I don't take sugar in my tea. yard yard انګړ یا حویلی. دغه کور یا دغه یو کور له غټ انګړ سره ده یا د لوی انګړ سره د یو کور ده. It is a house with a large yard. It is a house with a large yard. room room کمره یا کوټه. په پورته منزل په پورته منزل کې یا پاس منزل کې په خپل اتاق کې ده. She is upstairs in her room. She is upstairs in her room. هغه په خپل اتاق کې په پاس منزل کې ده یا په پورته منزل کې ده. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده سمپل پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thanks for watching.